یو یا دوه غویان راونیسو وایخلو او حلال کړو. مرسل جانه، له دې وروسته سنرایز افغانستان څخه هغه خپرونې وړاندې کړي چې هم په پښتو ژبه وي هم په دري ژبه. ماندوی ته راغلی یو. ښه، څه لپاره راغلی؟ د قربانی لپاره. بسیار کاله دي کالانه سیامت بی بی خلک نظر دا به په سوی ستا په نظر دا به در بیا لکه 15 شپته زره یو لکه 15 شپته زره مرخه میم اردیشا یک لکه 80 هزار شت برکات کو نوی زره یو لکه نوی زره جربا زیات چې دا یک دمای نه خو جوړ وای مولا ته هم خاطر کړم دی جا پیلی ده خاروالی د کارکونکو څخه وکړو. سلامونه سلامونه د سنرایز افغانستان لیدونکو، هیله ده ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. سباون مومن ستاسو په درانه چوپړ کې د روژې مبارک میاشت کې یو ځل بیا حاضر یم. لیدونکو، دا ځل راغلی یم بیا هم د دې لپاره چې یو یا دوه غویان راونیسو وایخلو او حلال کړو او وروسته بیا په کابل کې په بېوزلو او داسې نورو کسانو یې وویشو. نو له نیکه مرغه چې زمونږ د دورانیان ورونو چې په امریکا کې د کلیفورنیا په ایالت کې اوسیږي، د دویم ځل دی چې په دې روژې مبارک میاشت کې دغه خدمت کوي افغان وطنوالو ته، او د امریکې څخه پیسې رالیږلي دي د دې لپاره چې غویان راونیسو، حلال کړو او بیا په بېوزلو وړمنو کسانو یې وویشو. نو د دورانیانو د کور ودان وي چې تیر ځل کې مشرانو دا مرسته کړې وه، او دا ځل دا غوی په وینا چې ځوانانو دا مرسته راټوله کړې ده او دلته دی روژې مبارک میاشت کې رالیږلې ده. نو آفرین دي په دوی، کور ودان ژوندي دي اوسي چې په دې سختو حالاتو کې د دې هیوادوالو او د دې بېوزله کسانو لاسنیوی کوي. کور ودان ژوندي دي وي، خیر دي اوسي، په دې هیله چې دا ثوابونه دوی ته ورسیږي او دوی هغه سرمایه چې څومره ده لا ډېره شي د دې ثواب له برکت. نو د دې سره سره له نیکه مرغه نن زموږ سره نوې همکار هم یو ځای شوې ده چې له دې وروسته په کابل کې تاسو ته خپرونې چمتو کوي. ومې غوښتل دا چې لومړی ځلې دی، نو په همدې خپرونه کې به زه تاسو ته رامعرفي کړم. نو مرسل شیرزاد ته زه بلنه ورکوم چې راشي. سلامونه مرسل جانې، جوړې په خیر؟ په خیر رالی، به خیر باشین، سلامت زنده باشین. سلام دوستای عزیز، خدا کن جور سرمن سرحال باشین و طاعت عبادات شما قبول باشه. سبوین جان از خود همچنان مننه. کور ودان ژوندی وسی او داراتیه چې څنګه خوشاله چې سنرایز افغانستان ټیم سره یو ځای شو کنه؟ والا د این قسمت ما بگم خیلی خوشحال هستم که همراه سبا و جان و همراه همکارای دیگر خوشحال هستم که در کنارشان هستم و در این ماه مبارک رمضان و همچنان در قربانی شد ما شریک هستم. وخه خوبه تو مخلی کنه که تنها تقسیمه ای؟ ما تا جایی که میبینم دخترها قدر دل ندارن، نه ما تنها فقط تقسیم میکنم دیگه. تقسیم میکنی؟ خب پختو خبری خو کولی شی کنم. او کولی شم. غواړو چې مرسل جانه له دې وروسته سنرایز افغانستان څخه هغه خپرونې وړاندې کړي چې هم په پښتو ژبه وي هم په دري ژبه، په دواړو ملي ژبه به انشاءالله تاسو ته خپرونې چمتو کوي. خو د دې اصلي ژبه لکه چې دري ده، دري ده که زبان اصلي ما دري است و نهایت کوشش میکنم که پښتو هم بر دوستای ما داشته باشم. البته دوستای عزیز نگفتم نمانه که ما پښتو کم کم گپ میزنم، سر ما زیاد انتقاد نکنین. خو عالی، همراه ما گپ زده میتونی پښتو؟ میتونم، چرا نمیتونم؟ مال خاص سوال میبرم. وس ما ته جواب راکه، وسنګ ای چیرته راغلی؟ زخه ما و امروز مال منډوی ته راغلی. منډوی ته راغلی یو. ها، څه لپاره راغلی؟ د قربانی لپاره. ها، چې دلته یو یا دوه غویان راواخلو او حلال کړو. لګ دې خو راشه چی کال مر نزن یک دفعه و نه وهی. استاد چی شي غوخه خوخیږي چې ډیر ډیره وخت وخوري؟
ما دوایی کده پس یورا خسابر کنه مرا باشین که ما فکر میکنم میبره نور ما جای استا چیم که زمون مون ویل چ تصویرم خستر شی زکر تصویر خو خوبش می ولی کی که ما زخمی نشیم مهم تر همی است نه که ما زخمی نشیم کال ما لات نخوریم اس شگم دیر خبری بنا کو تم ما سره خرید تزی کنه او خپل خو خو زه هم خرید تزم و وګورم چې قیمتونه څنګه قیمتونه څنګه دي دوستانو ملتیا مو کړی دلته یو غټ غویا غلطه لري ما تخکاری ګوري غټ غویا صحیح ده اخی باندې می هم دی اوله کسترګ ولا دی دا مو غسته نور تیس و دریگون هم دا خبر غټ دی دین ابا بل غټ په دی منډوي کې نه نو دوستانو اتیر زار خبرونه کې مونږ چې وو د کابل خار قلاچی په نقاش یا مال منډوي کې وو نو دا زل راغلی وو د کمپنۍ بازار مال منډوي ته نقاش څنګه دی دا وای ګوري بسیار خوب است و بسیار کلان است کلان است یا ما تو بی بی لکه نظر دا غټ دی کسه نه نه ای بسیار کلان است یا از ما کده کلان است از تو کده کلان از ما کده کلان است دا ده چا ده خپل دی ده که شاگر دی دلتا کسن خپل می ده خواه چه خپل دی ده باید مونتا را خرس که دا به پسو ایستا په نظر دا به در بیا لکو 15 پیت زرا یو لکو 15 پیت زرا ما خو میمونده اول ما چی میگن چن ازانی میگن چه جرباس که هست نی یک چی میگن ما دینه پختنه کوله چی پسو ده یو زلی جواب را کړه چی پسو ارزی ستا په نظر به نظر ما یک لکو 60 گفتین 65 یک لکو 65 گفته به نظر ما یک لکو میارزا یک لکو میارزا یو لکو ارزی یو لکو ارزی یو لکو 15 پیت زرا خیر او گورو که یو شو که دو شو جوڑ را لو بلا مخو واسی خودیر دی دام سپین دی خیسته دی خدا وڑو که دی اول دی غر سر با جوڑ را شو چې پسو ما بخاطر اخیری قیمت دا نه میگیریم پسو یې راکی دو دا نه میگیریم امرای ما باید کو شما هم کاری بکنه شپته یو لکه شپته 15000 ایلا دا مونږ دوه ورته دی 15000 مراتو اما سبب اون که میگه بروی ما و بروی هم کارم چند کم میکنه 5 بر تلاک 5000 خیلی کم هست ما ارزش داریم زمون ارزخ دور هست بسیار داریم گمش کن خبو خان رختیا مونږ یاخلو اخیری رات یې چې پسوی راکه چې مونږ هم هغه خپل اندازې او خپل هغه واسه او توان ته پکتو راو دي سو دا باندې دا خیر شپته زرا کام شا کنه مړ دا 15 در درا کام یو لا کوش پته دی ویلې سو ورته ویم ستاسو په نظر به نظر دوستا باندې به نظر دې ها تراشه ته تاسو کارای دلته دی دی خو او درې انجستو چې خوده قصابي ها قصابي ته خو په دې ډیر پيګ د دې غوخه به څنګه غوخه ماشا الله بسیار نام خدا خوب گوشتي گاوه خوب گوشتي اسنه چن می ارزه همي البته حقیقت بگوي همي 1 لک 50000 می ارزه 1 لک 60 گفتي 1 لک 50000 دی اولا کو 50000 روپے ویل دوستا ما ارز نام خدا اخر رات پسورا کے زدر تا یو لکو شل زر صحیح دے زم در تا ډیر کم نو یو لکو یار بیگم کم په یو لکو 50500 یو لکو شل صحیح یا خپم لے جوړ بیا کړه شل الله خیر یی مار خپر اگر راس میگه مار دغه خفه نسازید کم بیل پوین بین ماینه 3 نفر شده مال 55 بریش گفته نه بسیار زیاد است یار بیشه جوړ بیا امرش یا گانا کلا نظم از زیر برش یا لکه یا قیمت ما برتون میگم و نمو سعیز دگه نه شما چه نبازی کنه نه ما سعیز ده سو ورته بی یا گلکو سی دیر دی ورته بی یلی من دی ورته کم خیر از ما یه ذره فایده از اینا رو بکنیم سعیز نه یا لکو دیر دا چی زمونگ هم کاری بی یا لکو دیر نه یا رو پیم دیره نشم در کول یا گر پیده گم اضافه ده دیر تر سنگ بلم در نخلم که داشو کاری او شو سعیده پینزه بانز بیدر کنم ولی از ازیرم کنی که ما میترسم زیاد ما کدام نه لکو دیر سعیده سایه کاش بیا ما گپ میزنم اگه دادی باز اردیشا 180000 شد برکت کو خیر شد نه ایره خو ما ایرم میگی دا سوده دا دا ما در کم په 55 نه زیاد 55 میگیره نه زیاد است خب 55 دواړه وا دواړه خبر وکړه چې دا رقم دواړه یاو جاي دواړه
یو لک او اویا زره ډیر خبرې نه کوي یو لک او اویا زره څنګه و دا دواړه غویان خدي یو غړ دی یو پکې وړو کې بسیار خوب است امید ازی است که ما حلالش بکنیم و بر فقیرا و بر کسایی که نیازمند هستن تقسیمش بکنیم و تبریک باشه تبریک به شما هم باشه شما هم گوشتش می خوری یعنی باید به ما هم برسه دیگه چقدر یک کیلو به شما هم باید برسه دیگه آه من زیاد مستقینه نمیخورم هم یک کیلو صحیح است به خاطر گوگه زیاد شوخ است امی طرف یک دفعه نمیه بریم امور خلاص بکنیم صحیح است دسی باوکو که نن بس تا خبرونه هم دومره بس نه وکړي ځکه لومړی ورځ دې د ستړي نشي څه پلان لري راتلونکي کې څه خبرونه به وړاندې کړي پلان ما در آینده برنامه خیلی خوب و عالی است دختر ته دیوې آمادگی نیولې چې اختر ته به ځانګړي خبرونه کوي اېده هم چنان به اېده آمادگی او دختر وړاندې هغه بازارونه شي البته صبر کو صبر اون قدر کافی دی اونو ما کوم دی دو سایز برنامه ما زیاد است البته شما تماشاگر باشین ما را فراموش نکنین ما بهترین برنامه را تقدیم شما نازنینان میکنیم البته برنامه های هست که شهری است و همچنان میوه خوش ما در نظر دارم که میوه خوش که برمردم میوه خوش که دیورازو کتم وچه میوه بازار گرم دیزه که اختر را نجدی دی نو تبراتلون کی خبرونه کی د وچه میوه په خبرونه کی دوستانو ترا حاضر شه بله بله ما به سم د وس فعل اندر ته خو وخت وړم زبر د خبرونه خلاص کوم دا غیان بلال کو ټوټه به کو به وي مننه خو نو دوستانو ملتیا مو کړی دوه غیان مو واخیستل لکه څنګه چې تاسو وکتل یو غټ او یو وړو کې چې دواړه یو لک واتیا زر افغاني شو دا دواړه به بس یو موټر به ورته ونیسو بار به کړو او کورته به یوسو حلال به کړو ټوټه ټوټه به کو پلاستیکونو کې به واچو او د کابل خار بیلا بیلو برخو کې به په کابلیان ووي شو ملتیا هم دونکو بیا هم خراغ لاست دواړه غویان په خیر حلال شو ټوټه ټوټه شو او په پلاستیکونو کې وویشل شو او دلته مو بیا هم وغوښتل چې پیلې د خاروالۍ د کارکوونکو څخه وکړو په خاروالۍ کې د سرسبزۍ د برخې کارمندان دي او همدارنګه دې سیمه کې چې دا کراچیوانانو دوی هم راغلي دي چې دوی ته به ټولو ته به غوښه وویشو نو پیل کې به یو څو خبرې ولرو کاکا جوړې ښې کلاري ده په خیر جوړې ښې دا راته وی چې څنګه ده روژه څنګه تیری بس ښه تیریږي ډېره ښه روژه ده ډېره او کاروبار څنګه دی په دې روژه کې بس شکر ده موږ خو د سرسبزي کاری کوي او بس لګیا وو سدلته کار نه او ژوند بس شکر ده شکر ده کنه
زمونږ ورور د امریکای څخه مرسته را لېږلې وه چې مونږ پی غویان واخیستل او غوښې خاص همدا ستاسو په شان کسانو ته ځانګړې کړې ده، هغوی ته که څه وینا لري خدای د دوی سره د دوی صدقه د الله په درګاه کې قبوله کړي او خدای پاک دې له دوی سره ښه وکړي. بس دا د دوغو فقیرانو د دوغو مزدورکارانو سره دغسې وستای به کیلو غوښه ایسي کور کې پخه کې له ماشومانو سره یې وخوري، دا ډېر یو لوی ثواب. بلکل ډېر یو لوی ثواب دی، مننه د دوی سره ډېره ډېره مننه. آمین، خیر اوسې. څنګه یوسف جوړی؟ ها جوړی. روزه څنګه تیریږي؟ روزه خپله تیریږي. خ تیریږي. ته یې نیسی؟ نیسی. نو ته خو وړو کې ایتې سل پاره نیسی. ما باندې خدای فرض کړی ده. فرض کړی ده. سو کاله نه؟ شپږ سال ویښ کاله نه؟ درې میاشتې مخکې مې شپږ سال ویښ کاله نه وي، وسمې. اوس مې شپږ سال څه وخت به وسل ویښ کاله نه شي؟ هر وخت به وسل ویښ کاله نه شي. ښه، څه شی در سره وکړو خوشحالېږي نه؟ غوښه را ته راکړې او پیسې راکړې. غوښه درته درکړو او پیسې درکړو، قدر یې نه کړو بیا کرام نه کوي. بس بیا هم خدای خیر دی. بس بیا هم خدای دې مونږ ته خیر کړي. ښه، خیر اوسې. او چا چې دا مرسته کړې هغوی ته څه وینا لري؟ هغو دا وینا کوم پوه شي چې خدای دې ورته پاتې دي، ژوندي دي مونږ سره. ډېر ورته ډېر خیر وکړي. انا ورته لرم چې اختر کې نظر کوم کوي. اختر کې در سره کوم کوي؟ چې شه درته وکی کپڑے دې درته واخلي. کالی دې درته واخلي. بس لیدون کې ګوري نو دغه سي ډېر هوادوال دي چې نه می ولري په اختر کې ونه کالی. نو که تاسو غواړي دا د روزم په خلاصې دودا زمونږ د روزي پرګرامونو په خلاصې دودینو مونږ غواړو چې دغه سي کسانو ته په اختر کې هم یو مرسته ورسو تاسو په ملاتړ سره. البته نو که غواړی چې دغه سي کسانو ته په اختر کې نغد مرسته وکړي چې ترسو دوی ځان ته پیمې و یا جامې واخلي نو زمونږ سره په واتس اپ شمیره اړیکه ونیسي. دا غوښه به زه تاسو ته درکړم. ښه، داستا او دغه 2000 روپۍ پاتې دي هغه ورونو چې مونږ ته پیسې رالېږلې وې، نور هم پی غویان اغوستي. بس دا بیا کور ته ویسئ، بس تقسیم یې کوي. ښه، اوس یې جب تکه
امدل تا وسې ښه به به خبرې کو نو لیدون کو دورانیان نورونه و چې د امریکا د کالیفورنیا ایالت څخه د امرسته را لېګلې و چې کورنۍ ته مونږ وښنه نو ویشله نو کورې وادان چې دا غیرت وکړه په دې سخت ورځو کې د هیوادوالو سره مرسته وکړه او دای دویم ځل و چې هم مشران هم ځوانانو بس په دې هیله راتلونکي کې دوی وکولی شي چې د اختر دپاره هم دې کسانو ته مرسته راولیږي او مونږ یې هم ورته ورسوو مونږ هم غواړو یو پروګرام په اختر کې د دوی لپاره ځانګړی کړو چې دوی ته د وچې میوې یا هم د جامو پیسې ورسیږي دورانیانو دې کور آباد وي بس ثوابونه دې ورته ورسیږي ژوندي دې وي تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لیو بخون کې خدای سپارم الله مل شه د خدای په زمونږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کلیکاږئ. لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.